نو وس منګه انانومس باندې غف لګو وس لوکټي پاس کوم په منس کې دا ټول شی چې موږ شروع کړی دی ته ویل کېږي سکیورټي ماډل ان میتھډالوجي کنه دا به موږ راغو سکیورټي ډیفنس غونډه کې دا میتھډالوجي دا به موږ راغو خو دا چې موږ راغو د دې نه مخکې به موږ دا معلومو چې یاره دا اټیکر څوک دی اټیکر څوک دی او دا څه نمونه ټولز یا داسې څه نمونه ټیکنیک استعمالوي چې د هغې ټیکنیک موږ یو ډیفنس غونډه کې وکړو پوه شوې په دې باندې موږ انشاءالله ویډیو راغو نیکسټ و زمونږ سره هیکرز دي ټایپ اپ هیکرز په هیکرز کې زمونږ سره یو دی بلیک هیډ هیکر پوه شوې بلیک هیډ هیکر څوک دی بلیک هیډ هیکر چې دی هغه هغه څوک چې هغه کوشش کوي چې یو ارګنایزیشن کې vulnerability هغه وباسي او هغه ایکسپلویټ کی او د ارګنایزیشن ته چې دی اکسس وکي او ارګنایزیشن د ډیټا چې دا هغه راوباسي مطلب دا چې راشي د نه هغه هلته د مار کړو کنه کس ناستې دلته کوشش دا کوي چې د vulnerability راوباسي په ارګنایزیشن کې او هغه ته ارګنایزیشن ته اکسس وکي اوس کته زو نه پوهیږي چې vulnerability څه وي باغې ځانه ما ویډیو راخ کړی دی ښه هغه باندې ما ویډیوز راخ کړی دي پریویسلی سیکشنز کې به اوس هغه نمبر رانیر شیر نو هغه وګورئ سیدا اوس زمونږ سره یو چې دغه بلیک هیډ او بلیک هیډ چې هغه عموما خراب یا هغه خسړی نه هغه عموما کوشش دا کوي یو ملیشیس کرمینل چې دا قسم د انفارمیشن چې دی دا وباسي او لوټ کی او ختم کی او لغت حکومت ته او کمپنۍ دا غوته نقصان ورسي دې ته ویل کېږي بلیک هیډ ایول اوس د هغې نه بعد زمونږ سره راځي وایټ هیډ هیکر وایټ هیډ هیکر چې دی هغه څوک دی وایټ هیډ هیکر چې دی هغه زمونږ سره ښه باقاعده پروفیشنل پینټیسټر چې په کمپنۍ کې کمي هغې ته ویل کېږي ایتیکل هیکر پوه شوې هغه چې دی هغه فلاس چې دی کوم یو vulnerability معلومه کي په ارګنایزیشن کې او هغه چې هغه فکس کی پوه شوې دې داسې خلک دی چې دا موږ هایر کوو کمپنۍ کې او د ټول نه مخکې یو خبره د کومه کله چې هم تاسو یو پینټیسټر هایر کوو کمپنۍ کې نو کوشش په دا کوئ کوشش نو خو مسټ چې هغه ښه باقاعده پراپرلی ډاکومنټ چې دی اپروول ډاکومنټ چې دی هغه کانټریکټ چې کوم دی هغه ساین کی او هغه کوم سینیر لیډر چې کوم دی هغه ښه باقاعده ریویو کی او وی ګوري ځکه که نه چې افرنلی د کم دی چې بیا پینټیسټینګ کې د هغې سره ځینې اکثر بریک ډاونز کېږي په نیټورکینګ کې نو کوشش په دا کوئ ایز ا مینیجر چې تاسو ښه باقاعده ډاکومنټ چې دي هغه ته ایګزیکټیو سره او د پینټیسټر سره ښه باقاعده ساین یې کوي هغې ته ویلی کېږي نان ډسکلوزر اګریمنټ پکې دی هغه جدا شی دی ځکه چې کله هم دی د ریپورټ تاسو له بیا درکوي نو هغه نور چا سره شیر نه کړي ځکه که نور چا سره شیر کړو نو خلکو ته پته ولګي چې په کمپنۍ کې څه نمونه vulnerabilities موجود دي ویکنیس پکې موجود دي نو دا پینټیسټر چې دی دا ښه باقاعده ارګنایزیشن یې هایر کوي او دی چې کله هایر شي دی مطلب دا دی چې ګوري چې یاره په دې کمپنۍ کې داسې کوم سیف ګارډ دی چې هغه موږ کمپرومایز کړو او هغه سیف ګارډ بیا موږ سیف کو نو د هغې لپاره ښه باقاعده دی فزیکل او لاجیکل پرامیټرز چې کوم دي هغه استعمالوي کوم کمپنۍ ته دننه ورنوځي ګوري د هغې لپاره بیا دلته پروسس دی هغه استعمالوي دې ته اوس راځم دی وایټ هیکر ته په یو منټ کې هم واپس زمونږ سره اوس چې کوم دی دریم هغه دی ګری هیکر ګری هیکر چې دی هغه نه وایټ دی نه بلیک دی پوه شوې دا هغه یو کس دی چې دی د کریمینل سره هم دی او کمپنۍ کې هم کار کوي او اکثر خلک یا په کمپنۍ کې کار کوي او هغه داسې انفارمیشن دی چې هغه انفلټریټ کی وای باسي بهر ته او هغه انفارمیشن ځکه وخت چې د اکسس هغه انفارمیشن ته او د نور کریمینل ورکړو دا په ګری هیډ کې راځي ګری هیډ چې وته وایي اوس په دې کې یو کار بل دی اوس داسې هم کولی شي چې د مالک معلوم نه دی کله ګری هیډ ګری مطلب سلیټی وته وایي که نه they have goody or have bady دا ډیپینډ دی پوه شوې نو دا داسې چې چا ته پته نه لګي اوس ایډورډ سنوډن چې و نو هغه ګری هیډ کې راته بیا بلیک ته واوښتو ځکه چې اول وایټ و دننه و په کمپنۍ کې بیا ګری شو هغه د بهر سره کمیونیکیشن کول او څه انفارمیشن چې هغې لیک کړي و بیا کله چې هغه 100% ووتو د ان اس نه نو هغه په بلیک کې راغی کریمینل ته هغه بیا چې ونو داخل شو اوس وایټ هیکر چې کوم دی که نه وایټ هیډ والا دا ښه باقاعده ډیفنس د ارګنایزیشن ډیفنس کوي او دې داسې کار کوي د دې وایټ هیکر په دې باندې بیا موږ نور بحث کوو انشاءالله چې کله موږ
ډومین 6 ته لاړو کنه نو کوشش به کوم چې دې ته زه واپس راشم وس وایټ هیډ هیکر والا چې کوم دی خو باقاعده د دې یو شپږ سټپ ای پوه شوې دا سټپ چې دی فالو کوي او دا فالو کوي نو دی ارګنایزیشن چې کوم دی هغه کمپرومایز کوي وای ګوري چې یاره په دې ارګنایزیشن کې څه دي کمزوري ده چې هغه موږ انکوري کو او فکس کو دی اولنې سټیج چې کوم دی هغه پلانینګ وکي دویمه چې کوم دی ریکانسنس دی مطلب وګوري بهر وګرځي ټول انفارمیشن چې دی را جمع کی ریکانسنس مطلب جمع کول دي څومره انفارمیشن دي ته ملاویږي انلاین سوشل میډیا دی ګرځي یاره خو چې څومره ملاویږي ته دی را جمع کی او دا غینه بعد بیا سکینینګ دی انومریشن چې دا کوم وای سکینینګ چې دی هغه بیا پورټس چې کوم دی هغه سکین کی ویب سټ سکین کوي او سنمونه چې هغه ټول سکین کی چې وګوري چې یاره دي کوم نمونه پورټ پکې یا اوپن دی یا ویکنس دی پکې چې هغه موږ ته معلوم شي بیا چې کله هغه سکینینګ وکړي دا هغه ولنربیلیټي اسسمنت وکړي وای ګوري چې یاره ولنربیلیټي به کوم ځای کې موجوده ده هغه ولنربیلیټي چې کومه ده نو بیا هغه نه په پنځم سټپ کې هغه بیا ایکسپلویټ کی ایکسپلویټیشن چې کوم وته ایکسپلویټیشن هغه ته وایي چې هغه افنسیو کې راځي او هغه انفارمیشن چې دی هغه لاکي فور ایگزامپل یو بلډینګ ته نوځي نو دا ولنربیلیټي وګوري چې یاره دلته بده کې بلډینګ کې دروازه چې دا لاک تا او کنه دا لاک او د لړ شي وګوري دروازه لاک چې مات ده نو دا کس چې کم دی هغه وردن نشي او هغه مات کې دی ته ویل کې ایکسپلویټیشن پوه شوي او دن لاړو په وایټ هیکر کې دا کار دی پینټیسټرل چې کوم وته وای کنه ایتیکل هیکر هغه په اخره کې بیا ریپورت پرووایډ کوي سینیئر منیجمنت او دا چې دا یو یونیک سټیج دی چې دا بلیک هیټ نه کوي وس بلیک هیټ والا چې کوم دی هغه ټول دا 1 2 3 4 5 مطلب 1 2 3 4 5 چې دی دا سټیپونه خو باقاعده دا یو شانتي دی د بلیک هیټ په شانتي خدا شپږم چې دی نو په دې وایټ هیکر کې دا کار دی وایټ هیکر چې وته کوم یا دا وایټ هیټ هیکر شو یا ایتیکل هیکر شو یا پینټیسټر شو د دې دا مین مقصد دی چې دی ریپورټینګ وکي او کمپنی چې دا غوډه پته ولګي چې زمونږ ویکنس په کم ځای کې وو نو هغه ویکنس چې کم دی هغه بیا د هغه باندې کار وکي او بند کی وس بلیک هیټ والا چې کم دی هغه شپږمې نمبر کم سټپ چې کم دی هغه یا چې کوم ولنربیلیټي یا د سی یو شی مطلب ډیټا یې راوخ کا هغه بیا ډم کی مطلب د بار ته وباسي او خلکو سره ډیسکلوز کی شیر کی او حکومت انسټیټیوشن دی او کا پرایویټ انسټیټیوشن دی هغه ته نقصان ورشي ارګنایزیشن ته نقصان ورسي نو دا هغه رپورټینګ نه کوي او بچا د رپورټینګ کوي بس ایکسپلویټیشن د بعد ارسه چې دی هغه ډیسټروي کوي مطلب ګوري خو د دې لپاره هم یو باقاعده کورس ته هغه لانګ پروسس ته کوشش په کوم چې څومره کولای شم مو به هم نه هغه دا فالو کوي ګوره چې کله هم پلانینګ کوي په پلانینګ کې به هم تاسو دا معلوموي چې یاره زه چې په کوم کمپیوټر باندې لګیا زما آی پی ایډرس دا کې دی چې زه ببل باندې سکین کوم زما آی پی چرته وس په ریورس انجینیرینګ کې واپس بونځي او مطلب دا چې ما ته پته ولګي کسه پته ولګي چې دا زوما زما د کمپیوټر نه و زمونږ سره چې دا ټایپ اف اټیکرز دي پوه شئ وس تاسو دیکھو بلو کوډ لري بای کمام دا ټایپ اف اټیکرز زمونږ سره دا غلطه و په دې وخت نور بیا غپ لګو ورسته مو نو تاسو ولیدل چې دا ارګنایزیشن دلته انفارمیشن چې هغه بل ځای ته سند کوي او دا انفارمیشن کې انکریپټډ نه و نو هغه به چاته لړ یاره ما په زوم کې څنګه دی کړی نه صحیح شو نه که انفارمیشن چې دی په ټرانزیټ کې هغه سکیور نه و نو هغه بیا ډیسکلوز کیږي او ټول انفارمیشن به بهر د خلکو سره شیر کیږي او که هغه سکیور و نو هغه به کسو کې هیک کم کیږي نه خو هغه به ډیسکلوز کیږي نو ځکه چې هغه بریچ هم وشي خو هغه ډیسکلوز کیږي نه هغه انکریپټډ دی و زمونږ سره موږ راځو د ارګنایزیشن ته بیا او زموږ سره اوس په د اټیکرز کې چې دی یو دلته بل کس ناسو دلته یو ګوټ ته ناسو او د دې کس چې دی نو د اوس استعمالي اوس بل نمونه اټیک چې کوم دی زموږ سره هغې ته ویلی کېږي وار ډرایوینګ او یا وار ډایلینګ وار ډایلینګ څه ته وایي وار ډایلینګ هغه دی چې د کوشش دا کوي چې د دنه کمپنۍ ته په مخه باندې ټلیفون کوي ټلیفون نمبر دی یا لوکل ایریا باندې دی وایپس دی کنه دا
وایس ور وای پی په دې باندې خبره قاعده لګي د کمپیوټر د سرور نه یا فیکس ماشين لګي ودا چې ګوري چې یاره کم یو سرور چې دی هغه کمیونیکیشن بیک وکي وس تاسو په مخ ټلیفون کوم سو کې نه رالي نو هغه مطلب دا چې هغه ټلیفون نمبر یا صحیح نه دی یا خو سو کې رالي نو مطلب کله یا خو چا د زینو یا خو صحیح نه دی یا خو چل دی او که چا راوغستو او تاسو سپیم وکړو او ډاری کې راوغستو او هلو به تاسو کو هغه پته ولګي چې لکه نمبر چې دی په سرویس کې دی کار کوي نو دغه شند ټلیفون په ترو باندې دا کم کس چې ناسي دی بهر د بهر دا کار کوي چې ارګنایزیشن ته اکسس وکي و زمونږ سره چې کم دی بل هغه ته ویل کېږي وار ډرایوینګ بیا په ډرایوینګ کوي یا بهر ناسي یا واکینګ کوي او د خبره قاعده کوشش دا کوي چې د دنه چې کم د دې ارګنایزیشن اکسس پوینټ ته د بهر نه د کوشش دا کوي چې هغه ته اکسس وکي اوس ګوره د کسر لپټاپ ته او د په لپټاپ باندې اوس د لګیا دی ارګنایزیشن ته اکسس کوي ګوره خا ارګنایزیشن ته د رائټ لاین راغلی د ارګنایزیشن اکسس پوینټ څه ته وایي په دې باندې بخیر په نیټورکینګ کې موږ نور بحث کوو په کور کې زموږ سره راوټري او په کمپنیانو کې موږ اکسس پوینټ استعمالو راوټر چې هغه یو راوټر نو هغه کنفیګوریشن یو اکسس پوینټ دی چې هغه یو سنټرلی مانیجي په هر ګډ کې مطلب په کمپنی کې خو څوک یو راوټر نشي راغولای ځکه چې کمپنی خو ډیره غټه یو ارګنایزیشن بلډینګ چې وسته فار ایگزامپل ګوره د ارګنایزیشن ډیر غټ اوس په یو ګډ نه بل چې د سوګزینا وای فای خو بس سترونګ نه او هغه انفراستراکچر چې دی په هغه بره ګډ کې ناشته پوه شوي نو دا غي نه کار دی چې د دلته دنیا شي دا اکسس پوینټس ولګي او د اکسس پوینټس په ترو باندې دیو بل سره خلکو ته وای فای چې هغه پیش کیږي او هغه ته ورزي نو دغه شان دي دا کس د بهر نه کم ناسي د کوشش دا کوي یاره چې زه د اکسس پوینټ په څه طریقه باندې اکسس وکما څنګه چې د اکسس وکړو خو بس خبره ختمه دا خو بیا لاړو او بیا مطلب دا چې ارګنایزیشن چې کم نیټورکینګ دی هغه نیټورکینګ ته بیا اکسس وشي او هغه ډیټا چې دا هغه به انفلټریټ شي پوه شوې نه دغه شان دي دا بهر چې کم کسان نه شي دا غیر په آرام زموږ سره بیا دلته زموږ سره دلته دا لغدي دا انې د فزیکل سکیورټي لپاره زموږ سره ویډیو سرویلنس دي دای ګوري دلته موږ لیبل هم لګولي چې یار دلته مطلب دا بهر بغله کا اسې مکه نه نو دا کس دی دا یوازې اکسس پوینټ نه کوي دلته هم کوشش دا کوي ګوره اوس په دې روډ کې چې دا کم کسان منډي وایي وخت به کې ما غوتی والی یا منډي وایي یا سایکل چلای انې دلته هم د مالک له چې امپلویز بیک اپ ان case of accidents خو خیر زما ټاپک لګور چینج کوم دلته د دوانه چې وزدي دا مطلب دا دی فار ایگزامپل دا اوس یو کمپنی امپلویز دي او هغه کې کېدای شي چې سینیئر امپلویز دي کنه نو هغه ځان سره دا دلته اوس مطلب دا دی چې سایکل چلای روان دي خپل فټنس کوي خو دا هغه دلته سمارټ واچ دی پوه شوي او دا سمارټ واچ دی هغه د باقاعده فټنس و د خې چې یاره زما هارت ریټ څنګه دی کنه زه په څومره مایلز ما ول او دا واچ چې دی کنیکشن دی سلفون ته او دا کنیکشن دا سلفون چې دا کنیکشن دی دلته ټاور ته یعنی دا ټاور ته کنیکټ شوی دی او دا سیګنل یو بل ته وباسي او دا سیګنل چې وباسي نه دی خبره قاعده د خو امپلوی دی نه د اکسس چې دی کمپنی ته کیږي اوس مین ان د میډل چې کم دلته ناشته دا ورډ لاینینګ والا دیم دا کوشش کوي یاره چې دا پس د طریقه باندې د بل کس ته کمیونیکیشن چې دی دا انفلټریټ کی او ګوري سیګنل را وباسي اغام دلته د دې اکسس پوینټ په ترو باندې نو خیر به دې باندې به نور هم بیا چې خپل غونډه کې ویډیو راخ کما هغه به تاسو واک ترو کما ته یو ځای نه وس د خوا زور غلې ما دا کوم انفراستراکچر چې زوس راغومه نو اوس کته ځل د خیال وکړي زموږ سره یو قسم وای فای ټایپ سیستم دی د ارګنایزیشن چې د خبره قاعده د دې سي ټاور سره بهر چې کم ټاور وکنه اوس لري کما د ټاور سره کمیونیکیشن کوي او دا ټول کمیونیکیشن چې دی دا کوشش منګه دا کو چې دا انکریپټډ دی کدا انکریپټډ نه ونو دا مین ان د میډل چې کوم ولته وسو دا د دې په دغه انفارمیشن چې کم دی دا به ډیسکلوز کولای شي او هیک کولای به شي و زمونږ سره ان شاء الله فیوچر کې به د زوس وخت ما زمونږ سره بیا راځي نیټورکینګ دی په نیټورکینګ کې زمونږ سره کمپیوټر دی کمپیوټر زمونږ سره کنیکټ شي د پوینټ اف سیل ډیوایس سره او دلته باغی کمپیوټر کې دنه نو خل تاسو بلیدلی باغی کې دنه زمونږ سره ویب سټ دی باغی باندې غب شپ لګاو او په هغه کې دنه زموږ سره چې کوم میموریز دي په میموریز باندې به ان شاء الله غپ لګاو باقي کې زموږ سره سټوریجز دي او سی پی یو چې کوم دی او ټرسټډ پلیټ فارم چې کوم دی نو
ان شاء الله تاسو زمانه کوېشن ډیری کوي چې یار تاسو زه لیبونه مېبونه نه کومه دا خو موږ ته لا ډیر شی پاتې دی دینه موږ وځو ان شاء الله چې دینه موږ کله ووتو تاسو پوه شئ چې تاسو پوه شئ نه نو واسه لیپټاپ والو د ضرورت نه پوه شئ نو زموږ سره باقاعده په ډومین 3 کې به موږ په آرکیټیکچر باندې ډیر زیات هیویلی فوکس کوو نو زه تاسو انکوریج کوم چې یار کوشش وکړئ چې زما دا ټولې ویډیوګانې تاسو وګورئ دا ګورئ ما په دې ډیزاین نه کړی چې سلایډلی لوکړي بدلی دي نو بدلی پدې دي چې زه کله چې زه د های لیول نه لاندې کله مطلب دا چې لوور لیول د زما نو زه کوشش دا کوم چې منګه پوهیږو چې کانسپټ زمونږ سره و زمونږ مین مقصد دا دی چې زمونږ د ارګنایزیشن چې کوم دی دا ولی دا کوم ریسک مینجمنت چې کوم دی چې دا ریسک فریم ورک وکي دا ځکه کول پکار دي چې دغه د زموږ سره ټایپ اف اټیکر چې کوم دی دا تھریټ ویکټر چې دی دا استعمالي د دې په ترو باندې دا زمونږ انفارمیشن چې دی ته اکسس کولای شي او ډیسکلوز کولای شي نه دی لپاره موږ ته یو سکیورټي ډیفنس سیستم پکار دی او دا سکیورټي ډیفنس سیستم د بده پکار دی چې موږ ته پته ولګي چې یاره زمونږ ریسک انالیسیس وو موږ سره کم ریسک دی زمونږ څومره پیسې پکار دي و زمونږ مطلب دا څومره های بزنس دی زمونږ سره بیا دلته سینیئر مینجمنټ دي چې هغه خو باقاعده د هغې پیسو اپروول کوي یا داسې د ټیکنالوژي چې موږ انسټالو د دې ښه باقاعده اپروول کوي د هغې په ترو باندې موږ کوشش وکړو چې دا موږ سکیور کړو بیا زمونږ سره ګوره آی او ټي ډیوایسز چې کوم دي که نه دا ټول دا تھریټ ویکټر چې کوم دي دا ښه باقاعده هغې ته ورځي د هغې نه انفارمیشن چې دي انفلټریټ کوي اوس آی او ټي تاسو اوس ما هغه واچ تاسو ته وښو که نه دلته ایگزیکټیو چې دی هغه سایکل چلاو بار په لاره کې خو د هغه واچ چې دی نه سیلفون سره کنیکټ دی او سیلفون چې دی د انټرنیټ سره کنیکټ دی او په سیلفون کې دننه د هغې داسې یو ایمیل دی یا داسې نور څه شیزونه دي چې هغه د کمپنۍ سره کنیکټ دي نو دا انډایرکټلی ټول د یو بل سره کنیکټ راځي او د هغې په ترو باندې مطلب دا دی چې دا هیکر چې دی دا ایک ډایرکټ دی ارګنایزیشن ته اکسس نه کوي دی ښه باقاعده لاړ شي دی واچ ته لاړو د واچ نه سیلفون ته لاړو د سیلفون نه بیا وروسته دی چې دی نور انفارمیشن وګوري یا داسې یو ایمیل وګوري هغې ایمیل ته اکسس وکړي د هغې په ترو باندې ارګنایزیشن ته اکسس وکړي نو په دې باندې انشاءالله زه به تاسو ته یو ویډیو راښکم کوم چې د لینکډین هیک شی او مخکې نو هغه هم داسې یو سفیکیټډ غوندې کې وه ډېر زیات یو مطلب دا دی چې څه ورته وایي یاره یو داسې وکړه نه چې ته به یقینا درسره نه را چې دا هیک څنګه شی خو بس کېږي هر شی کېږي اوس زموږ سره امید کوم چې تاسو دلته پوه شوئ او انشاءالله مخې ته په دې کې زه نور هم ایډیټ کوم او دا به بیا دا سیټي چې ده ورو ورو به برابرېږي اوس که دلته خیال وکړه نو زما امبولانس سره ما اوس وای فای کنیکټ کړي ده پوه شوې دا ټول کنیکشن وای فای چې کومه ده دا په دې ټاور سره کنیکټ وي د ټاور چې دی د ارګنایزیشن سره بیا کنیکټ شي او ارګنایزیشن چې دی هغه سرویسز پرووایډ کوي موږ سره دا ارګنایزیشن دا ویب سایټ یوټیوب چینل دی که تاسو های ډیفینیشن کې ګورئ دغې ته لاړ شئ او هلته یې بیا وګورئ